ادعو الى سبيل ربك بالحكمه دا الله لاري تجي سوك رابلي نو پدير حكمت عملي سر دي رابلي والموعظة الحسنة او پدير خيستا وعظ سر دي رابلي وجادلهم بالتي هي احسن او جگره چه ور سرکه نا غبن پا خسته طریقه سرکه ادعو الى سبیل ربک بالحکمه والموعظه الحسنه وجادلهم باللتی هی احسن زما عزیزانو هدایت دی تمون چتا تا د تبلیغ کول طریقه چدا په دې رنگ اختیار کې لکه پیغمبر ته چې خدای ښودلی و نو د دې وجې نه حرکت د خولې او د ژبې دام په هدایت کې شامل دي هدایت د سترګو د کتو دام په هدایت کې شامل دي هدایت د لاسونو چه ناجائز شیطا بلاس نوڑے دام پا ہدایت کے شامل دی ہدایت دخپو ناجائز ہے تب پزینا دام پا ہدایت کے شامل دی کا خیالو کئی یوم نختمو علا افواہہم و تکلمنا ایدیہم اللہ وی پا دی خلبا دی مہرواما اولا سنو تب دیوان چه وائی پا تافی سکڑی دنیا کی استاد لاس به بے اختیار پتا گواش وتکلمنا ایدیهم وتشهد ارجلهم او دا خپو ته به وی وای پتا سو باندې چرته کر دے دو دادا ما باندې دا اعتراض نه کوي چې ته سختی خبره ونی کې ما ته غصه راځي خپو ته به وی چې تاسو باندې به چرته تلو سنه ماگانو ته بتلو د ډمو بازارونو ته بتلو کالام ته بتلو مری ته بتلو د ښځو تماشې له رامداس بازار ته بتلو تاسو مازیګر راشي وګورئ د رامداس خوله کې ودرېږئ که زه دروغ وایم د رامداس بازار په دې خوله کې ودرېږئ او د ښځو تماشا وکړئ دو پنځوس کاله د پاکستان وشو او د خزو شاپنګونه نه دي ختم شوي اره خزه چې ګوره توبره به غاړې ته اچولي هغې ته څه ویه په غاړه کې چې ښځې اچولي دام ګیري والا دی وی چالا ورشم چه اجاڑم آتینا دین اسلام وارم چالا ورشم چه اجاڑم آتینا دین اسلام وارم مسلمانانو نن خرس کرد آبوستان دی نن غریب اسلام دی نن دی اسلام جنازه ہوتی دا پاکستان نن پاکستان نا اسلام سیلاب وڑے دے تصور دے اسلام پکی نشتا خدغا پرس دے کسے بلا دے دا توبرا بے غارتا چولی او پسرک بدا سے روانے واللہ کدا سڑی ورطا دے سپی زامن خکاری سپی نا ام لک سڑے زان بچ کی کا خیالو کئی واللہ کدوی تا سڑے سپیم خکاری نیغا بپی وردی دا سی نو عزیزانو غرق شو تباش د خلو د لاسه به په پاکستان داسې حال کیږي د اسمان د طرف نه لکه نن چې کوم طبعي په هزاره راغلې وه کومه طبعي او هلاکت په هزاره راغلې وه داسې طبعي او هلاکت به په ټول پاکستان راځي بیا به جاړی ایس به په لاس نه در خزے قابو کئی
خزے کنٹرول کئی کینی تباہ بشئی غرق بشئی قسم پا خدای دے کدا گیرا دا منزونا دا تسپے دا نفلونا دا با پا قیامت کے پا دے مخترو مشتے شی او دا سپی غندے با جہنم تروان شی نو ہدایت یوازی منزونو تنو قطن نا ہدایت دا تون حرکات دا بدن چی دی دا بسنگا کے ما تاکم الرسول فخذوہو وما نہاکم عنہو فانتہو پیغمبر چی پا کم شکل در تراغلے دے دا غلار اختیار کئی او چی دا کم شنم منی کئی دا غلار پرین دے اللہ دے دا غلار روان کی اس سو رزیوشوے دا الیکشن ہنہن دے پر ان ٹول ملک لگیا چاو گٹھلا چاو گٹھلا بیگا ماتے حسنوی چاو گٹھلا مال دمور میڑ دیو گٹھلا مبارک شاہ پہلے داستا خبر آو مال بس خزے ڈیر مڑو نہ کہیں نو کستا مور بے مو کو نسے چلو شو چاو گٹھلا وہ جتو دی کھوتی اتھیان کھلو ہوتی وہ ہے ٹول اوہے جتھو دی کھوتی ہاں اتھے آن کھلو ہوتی چہ دا کمزے خراو ملتا ادرے دا ہندہ گئے اسو کسا دی دوی کی ملک اوڑی اور اوڑی اوڑی اور اوڑی اوڑی اور اوڑی چاہو گٹنا ہندہ گئے گٹی دا غریبان کو سڈپ چی دی دا دا اس پی دی ان دوی تا منڈے را منڈے پا دی کسو کی ہوئی چاہو گٹ گٹی بے آگا خام چه دا چا ملک دا ابو بکر صدیق پا مذہب شی دا امیر المومنین حضرت عمر پا مذہب شی گٹی بے آغا قوم چه اللہ آغا نظام پا پاکستان کراولی کم نظام چه پا کابل کراوستے یا اللہ رائے والے یا اللہ رائے والے دخپل حبیب پا خاتے آغا نظام چه کم تا پا کابل کراوستے دے خدا آغا نظام دل تمرا والے خدا دا دی بی دینونا دا دی بی حیاؤنا دا دی بی شرمونا منگتا نجات را کی عزیزانو دا باس استاسو پا مخ کے چھ سڑے جماعت تراشی او پا من زدری گی نو منس کے چکم مطالبات اللہ پاک نہ دے کئی نو دا منس پا الفاظو با زان پو یوئی چیزا اللہ تا ادرے دم زسو ایما زد اللہ پاک نسو مطالبہ کو لنبنے باستا سپمخ کے ماں کڑے ہو چلویا مطالبہ پمونس کے اللہ پاکنا دا ہدایت نا عزیزان اس دی یو باس باندے بزان پو یوئی چھے ہدایت یوازے منستا نوئی ہدایت دا بدن تمام حرکات ساکنات چی دی اغبا دا سے جوڑے سنگ حرکات ساکناتو باندے چی اللہ پاک جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رو ہدایت یوازی دا منز ناما ندا حرکات دا لاسونو بہن پا آغا طریقہ باندے کہے چکم طریقہ باندے حرکات دا لاسونو دا پیغمبر حرکات دا خپوبا ان پا آغا طریقہ باندے کہے چکم طریقہ باندے حرکات دا خپوبا دا پیغمبر
تاسو وګورئ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ټول زندګۍ ګرځیدل مطالعه کوي چې ټول عمر کې هغه په دې خپو باندې څنګه ګرځېدل یا به کور یا به جومات هو یا به تبلیغ هو یا به جهاد هو د دې نه سیوا ګرځېدل د پیغمبر تاسو خای چکړي هغه ورځ ما ته چا ټلیفون وکړو وی چې زمونږ دا مرګري را سره نښتي دي چې سفر کې سنت نشته نو ما ورته ویلې چې مرګري دې کوم ځای ته تللي وو چې سنت یې نه کول ویل کالام ته تللي اوس کالام تاسو ته پته ده د عیاشۍ مرکز دی او د عیاشۍ ډیپو دی نو کوم سړی چې کلام کلام تلار شي اول ته چې کومه عیاشي کیږي او هغه دیم کوي او بیا ور سره مونځونه هم کوي نو دغه فرض دی د ده کپره وخوري ته د سنتو غم وړي نو مالې یو صحابي راغی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته و یا رسول الله ما ته اجازه وکړه چې ځان خسی کم چې ما نه چرته غلط کار ونه شي دویم راته اجازه وکړه چې زه لږ سیل وکم وګرځم حضور علیه السلام ورته وفرمایل چې بچیا روجی نیول شروع کړه د خسیتوب ضرورت به درته پیښ نه شي پخپله به دې جذبات مغلوب شي او مسلمان د پاره سیل نشتا د مسلمان سیل چې دی هغه جهاد فی سبیل الله دی مسلمان سیل چې دی هغه به جهاد وی ابا کلامونو تا او مری تا او نتا گلی تا او اتابات تا او دی د پاره نه دی نو زما عزیزان ما هغه ته وی چ کلام تاسو عیاشی تلار شي ان ته سنت او د فرض او خصوصان نه پیدا کی منځ کو را تاسو په عیاشی دغه منځ ان الصلاه تنها عن الفحشاء والمنكر منځ چې ده دا سره د بدو کارونو نه منی کوي او کته منځم کې او بدکارونه هم کې نو دا ستا مونځ د یو کوډای هم نه دی هسې ځان مستری کوه او ځان مه پازم یو کنج کې نه او نه به الله پاک په قیامت کې دغه مونځ په یو کنج کوي دې وجنا عزیزانو د مونځونو سره سره دا ټول سیزونه به په هدایت کې راولئ گور بداسی شیتا نا چت پہ گناہگار اس بسکے خزے در ترا اس تے ٹولے اس بستا سو پیشے خزو سرکی بیا سمر پا فخر سرا اختن خو آغا قومو چې چا به خزه تا کاغه وکړو نمازغه به ولا لزول نن پښتون هغه قوم دی چې میړه ګرځي لګیا دی د خزه د پاره ووټ غواړي داسې ده کنه ده نه ټول وایي مړونه ګرځي دبل دینان او خزو د پاره ووټ غواړي پښتانه نن پښتون نه دا شی جوړ شو
مولانا عبدالرحمن جامی وہی کن چھ وہ دن ہوا ہوئے کہ پسینہ گلاب کا وہ دن ہوا ہوئے کہ پسینہ گلاب کا اب عطر بھی ملو تو محبت کی بو نہیں وہ آواز لارے چھ خلے بد عطر پشان بن کولو اس کا عطر ملو گے دا غیرت بن کے نرہ غیرت خوب نم نشان رکھ پیسی او اقتدار دے دا پارا ہر بے غیرت ہے تستاد عمل تیار دے او دا قوم ورطا تیار دے ہر بے غیرت ہے کاغا بے غیرتی پا خزوی او کاغا بے غیرتی پا لنوی ارے بے غیرت ہے تیار نو زما عزیزانو گورا ہدایت دیتا چرتا ہونا وائے گیرہ دے والی پریخ و شیخ سے بس خیرہ تا ہدایت تو کرن ناسی پلاس را کھائی او چھے گوری دن را گیا بھائی خزہ بے پڑک دگی سورا کری سبل قسم غصر آغلے دکا چھے زمان لاس کے لک پاور ہوئے نو پا سرک بمی پولیس و درو لے رہے چھے پا موٹر سیکل و موٹر ابل سب علا دے سکوٹر باندے خزا سورا کری و گیرے ہی راکو دے کئی ناول بمی پیدا غوگونا شلو لے او بیا بمی نئی کینو لے گیرے بمی تکا دا زمون سے گیری دی ما تا خوچے ورس دیری ہی آگا دا طالب خبر رایا دی گی چھے یو خان ورطوے لے چھے او طالبا ستا دا گیرا خدا که زما دا سپی دا لکای خدا اطالب ورطویلی چه خان ما تا پتا نیشتا وی چه ولی وی کدی گیری ایمان تیر کرو خستا دا سپی دا لکای نا دا گیرا خدا او که ایمان تیر نکرو نو بیاستا دا سپی دا لکای تی خدا نو زما خو پا ایمان در تیمز دا دی طالب پا دی خبرا دا زرد دا سی ورزی چی زمون دا دی گیرو نا خود سپی لکای خید دا مون سکو دا مون سال جور کرے دے پا دے ملکی نو زما عزیزان و ہدایت یوازی موستا نوی دا خلے خبری با دے سنگئی ما تو گو رہی خکلک قولو للناس حسنا قولو اللہ چھو حکم کری خو ہدایت دغا دے کن قبل چھے اللہ وی قولو للناس حسنا چا سارا چھ خبری کے نخکلی و خیستا خبری وقت بیا تبلیغ چھ چاہتا کے ناغا بچنگا کے تبلیغ بچنگا کے خلقو تا تبلیغ بداسی کے سنگا دے گا آیات وائی بے ٹول کی نہیں پر نموز بہنے کئی ترمازی گر فجادلہم باللتی ہی احسن دے سر سنگا دے تلافظ تدہ ازداد وجلو دے کنا